علي ګور خان السلام علیکم. نو دا مونږه ګړنګ ته راغلي یو پخوانی یادګار دی زمونږ ډېر زوړ ځای دی لکه دلته پخوا ساعتې سوه غم تېره شوې ده او ډېر مزېدار ځای دی لکه دا ول دومره نه و کولاو دا ورو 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 لږ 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 بارانونو سره یو نور چکر به پکې لګو په خپله به وي. راځه مخکې نور هم ځینو ساته داخل دا بله راښکېدې نو باران سره دا لویه دغه نمبر راپرېوتی دی دا وګوره کم از کم شپږ اته ټرالی مال دی. خلک چې دلته راغلی و که نه کوم د پاګڼۍ کلي ټول خلک او ټول زمونږ د کلي خلک وو او هغوی تاسو پخوا اوس خو هغه شی دومره نشته نه مشهور دی نه څوک ورته کار وړي نه دی وکړي بس د سیمټو کار دی وي کې خبره خلاصه که نه مخکې پخوا به تا خیال کړی کور کې به یو ګوټ کې تنور سره دومره د خارې ډک و شان دی نو دا خاره به د ماشومانو د جنکو د او هلکانو وړو لږه لږه په لوښو کې وړله او کور به یې جمع کوله نو چې لیو ټیم به راغی که نه نو لیو به یې ترېنه کوه نو هغوی دلته ټول راغلي وو لیو لا یې خاره وړله لږه لږه و اچانک مې داسې ډېر غټه داسې خاره راپرېوتله بازار تاسو ته وښیم مینه به زیات غټ کمبر راپرېوتی په هغې ځکه په هغې کې کسان مسان ډېر دغه شي لکه الله دې وبخښي بخښنه دې ورته وکړي ډېر زیاته خاره به راغلې نو د ګورخان نه ما څنګه چې تا ته ما په لومړي شاټ کې وویل چې دا ډېر زوړ او یو ساړه قدیمه چې ورته ویلی شي یو زوړ یادګار یا یو زوړ تاریخ چې ورته ویلی شي نو دا په هغې کې راځي او دا مونږ چې واړه واړه دا دومره پلاو نه و لکه دا لږ برابر څه یو بس دا لږ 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 ډېر بارانونو سره د اوبو سره دلته اوبه ودرېږي که نه چې باران وشي دلته به درې څلور او یو هفته به درې چې دی نو اوبه ولاړې لویې ډنډې دا به تاسو هغه نوم اورېدلی وي بوټي نوم چې کوم په دوایانو کې استعمالېږي ملاوېږي نه ډېر په ګرانه باندې تاسو ته یې نن زه ښیم دغه دې وګوره دا هغه بوټي نو د ګورخان نه دا چې دا مخکې دا شانتي ځو که نه نو ته به خپله ووینې زمونږ د غرونو حدود به هم را شي زمونږ د ځمکې حدود چې دی نو زمونږ د کلي چې کوم حدود دی هغه به هم را ځي دلته د حمدالله کاکا چې بنډه ده هغه به هم را ځي پکې دا مخکې د غرونو را روان دي راځئ مخکې راځئ لکه د دې بله ټیم سو وکړو ما به ورپسې نوالو نور چکر نه پاتې دي نور چکر کښېنئ راځئ کښېنئ سره کښېنوئ مزه د ګورخان داسې کیک بسکټ مې راوړي دي مزه به د نوالو دلته کې وای خدای خیر اوس دی دلته به مونږ مخکې ډېر راتلو ګرځېدو اوس مونږ دومره څوک راځي نه چا سره دومره ټیم
یقیني داره چکر ځایونه دي پرې چکر دی ولګوه پکې څه خطره پکې نشته خیر علي راځه علي ګورخانده نو دا اوس بس دا اخري وجود دي دغه ځای به دا ځایونه ټول وګورې او دا ورو ورو ګړنګ دا وګوره تا ته چې څنګه ما وویل ورو ورو به ځمکې پټي ته به وخېږو دا ګړنګ به ختم شي دا هغه اختتام را روان ګورخان لا دا وګوره دا ګجای لار د دې ځای د لارې جدا شلې دا زمونږ غرونو ته را لار تللې ده باره د عبدالله کاکا جي باندې ته او دا لار چې ده دا سیده ګجای ته تللې دا وګوره ورته او دا ګړنګ ختم شه دا اختتام و دلته نه ګړنګ شوی دی دا ستا وروستو چې کومه لار ده که نه دا کلي ته تللې ده خیر علي خیر علي دا هغه پول کې دا وګوره دا نیر دی ښکاري پولو او ډېر نیر او هغه دی او واګیر یې اچولی ده سیده داسې تللی دی داسې د ګجای او د کونډل ډیم نه راغلی دی کونډل ډیم ښه دا زمونږ کلي ته تللی دا او زمونږ کلي پابینای ته دا تللی دی بیا ته نور هم خور شوی دی داسې کارخانو په لم تللی دی چتیا په لم تللی دی زمونږ کلي ته دننه پابینای ته هم تللی دی کلی ټول چې دی نو د ګړنګ او دلته د خالي درې د ونډ چې دی نو او دا زموږ د غرونو دود هم دی دلته زموږ ځمکې هم ختمې شي بیا نو دا باندې ما نن ټول د کلي چې دی نو ټور وکړه او زما خو تمه دا ده چې ستا به ځای خوښ شوی وي کم مینهوال چې مونږ ته ګوري هغوی به هم د مونږ کلی پابینای کلی چې دی نو په سوابای کې ډېر یو حسین ځای دی ښکلی ځای دی د ډیم نه ورته نهرونه هم راغلي دي او روډونه ورته هم ډېر راغلي دي مینهوال خلک دي او بس ښکلی ځای دی ښکلي ځای کې پاتې کېږو او ته هم د کراچۍ نه راغلی وي نو مونږ وایي چې کلي کې دې وګرځوو مننه ډېره مننه تا خو مونږ باندې د ګړنګ ډېر غټ سیل وکړو ښه او بس ډېر خوانې وکړو دا پوره ګړنګ دا ما پوره داسې مخکې نه و لیدلی او نن خو ډېر خوانې وکړو ډېر زبردست و موږ هم دغه وایو که نه چې کومو کتونکو نوي د ابادي نه ده لیدلې لکه دا نیر راغلی دی او چې چا دا ګړنګ زمونږ د کلي پابینۍ کلي نه دی لیدلی هغه اخیسته هسي دا خو داسې ځای دی ته به وایي چې لکه دا اسټرالیا کې ګرځېدم او دا ګړنګ دا شانتې یو ځای دی که نه انګلیش والا چې دی نو داسې ځایونو کې فلمونه جوړوي خو زمونږ ځای کې خو دا پرسنالټي دا دغه مغه دا خبرې څوک نه کوي لکه ساده خلک دي دغه مې نو بس رالو ما تا به وګرځوو دا ځای به مو وینې